او د دې علاقې دینی اعتبار سره روحانی اعتبار سره د موږ پیشوایان حضرت مولانا قاضی صاحب رحمت الله علیه، حضرت مولانا گل باچا صاحب رحمت الله علیه چې د هغې د خاندان چشم چراغان موږ سره په دې محفل کې موجود دي. نو موږ ډېر خوش قسمت یو، خوشبخت یو چې الحمدلله د معیار په سیمه باندې د دې صاحبانو هغه سایه او برکات او فیوز چې دي نو هغه جاري وساري دي. که قاضي صاحب او ګل باچا استاد رحمت الله علیه او د هغې شریک حیات او رحلت کړی دی، او الحمدلله د هغې د هغه خوارې د هغه محنت د هغه دیني علوم او برکات او ثمرات دي چې الحمدلله د هغې د دې ښکلي ګلونو بچو په شکل کې هغه معیار کلی په هغې روحانه دی، منور دی. الله دې د دې په عمر کې برکت واچوي، الله دې د دې په علومو کې برکت کړي، او الله دې د دې د دې ټول فیوز چې څونه ته خلق پې زیات کېږي الله دې قاضي صاحب ته او حضرت مولانا گل باچا استاد رحمت الله علیه ته او د هغې شریک حیات ته او د دې نیکیانو ته د دې څونه مشران دي الله دې د دې را ټول ثوابونه هغې روح ته ور ورسوي. او یقینا اوس به په قبر کې به گل باچا استاد ته قاضي صاحب رحمت الله علیه ته به دا فیوز ځکه چې اگر چې په دې کې د علماء بیا اختلاف کې دي شي داسې مسائل شته دی، خو چې کوم اهل تصوف خلق دی، اهل الله خلق دی، نو هغې ته د دې جمدو بندګانو اگر چې هغې ته د ګویۍ طاقت نشته، نه موږ هغې قبر کې لیدی شو پرې حیات سترګو باندې، نه د هغې هغه چې کوم هغه برکات او ثمرات دي هغه موږ نشو لیدی. خو بیا د قرآن او حدیث په نصوصو سره د مشاهدې په اعتبار سره دا مردگان د دې جمدو بندگانو د دې اعمالو هغه فوایدو هغه فیضو هغه فوایدو هغه ټول دې ته رسیږي. لکه زمونږ د ملګرو د خپلې مور بیبي د ایصال ثواب په خاطر باندې د یو خیرات اهتمام وکړو. اوس دا خیرات چې دی نو دا د دیګ په مقدار دی او یا د دیګونو په مقدار دی، خو چې قاضي صاحب دی پہ او دا پاک خلق خاندان پہ لاس اوچت کی چې یا الله ردی ثوابونه د دې والدې صاحبې ته او د ټول خاندان ته او د ټول جمله مسلمانان د نبی علیہ السلام امت ته د دې ثوابونه ورورسه. نو زما دې ګناهګارو سترګو د دې خبرې مشاهده کړې ده چې د جمدو بندګانو د ایصالې د مردګانو د ایصالې ثواب په خاطر باندې سم کړي دي دنیا کې منو عن هغه څیزونه ورته په لوی مقدار باندې رسېدلي دي، په لوی مقدار رسېدلي دي. منګ دلته په یو پلیټ سالن لاس اوچت کوي، خدای پاکه زما مور ته زما پلار ته زما ورور ته زما بیبي ته بابا ته ثوابونه ورورس. اوس موږ یاره دا یو پلیټ سالن دی که نه نارونو د دې دی دا یو پلیټ سالن د مردګانو ته الله په داسې شکل کې ورورسوي لکه یو دیګ چې بني آدم خیراتی پوخ کی او د پاسه پې ودرېږي او په تامکش باندې روجې راخلي او خلکو ورته سالن پلاس پلیټ نیولي چې ما ته واچوه ما ته واچوه ما ته واچوه او هغې په خوشحالۍ خوشحالۍ ویشي. نو زما استاد دا یو پلیټ سالن دې مردګانو ته د دیګ په مقدار او د دیګونو په مقدار ورسي. او دا څونه مقبره کې چې څونه مردګان مدفون دي څونه را ګاونډ دی دې ټولو ګاونډیانو باندې باقاعده د دې مردره طرفه دغه خیرات ویشلی شي لکه څنګه چې جمدي بندګانې ویشي دغه شان دا مردګانې ویشي. اوس به تاسو وایئ چېرې دا سره څه نه وې ما په دې خپلو ګناهګارو سترګو باندې په خوب کې د دې مشاهده کړې ده. په خوب کې ما د خپلې والده صاحبه 2016 کې وفات شوې ده چې ما کله دا عمل شروع کو دا راته د دل محمد استاد رحمت الله علیه را طرفه بیا د مور د طرفه چا د ما څخه ماما
بیا قاضي صاحب دې په دې باندې تپوسونه دې کړي دي چې یاره زمونږ د دې جمدو مردګانو د لاس اوچتول د مردګانو په حق کې په خیر خیرات باندې یا په مالی صدقه یا په اعمالو په صدقه یا د خوراک په صدقه دا لساس جتول څنګه دي چې څنګه هغې ویلو یقیني زره تر خدای په کور کې قسمیه ویمه چې څنګه ویلو مقصې مې ولیدل خپل والده صاحبه مې ولیدله چې هغې به هم دقه شانتې لاس اوچتو او د ټولو مردګانو په رخ باندې بلکې زمونږ نیا چې ور پلار مور به هغې به هم دغسې عمل کو هغې پورې به لامون خاندل مې ته پکې بې نومونه مالي د مشرانو ته پته ده زمونږ مشران او ستاسو را مشران یو ځای لوی شوي دي ټول مشران پېژني نو زما نیا به داسې کول چې هغې به پکې نومونه اخیستل پلانکې او د پلانکي نسل به مې یاد کړ نو موږ ورته را نسل ورسره ولې خاندان ورسره ولې یادې یاره زما نه غواړي چې نه بل پکې یاد کړم او بل ته لړ شي او دې ته لړ نه شي نو ما چې کله دا عمل د مور په وینا شروع کو د مور دا عمل مې ولیدو نو ما دا شروع کو نو یو ورځ مې خوب کې ولیدل چې زمونږ د ټبر یو زنانه را او زمونږ په هغه کوڅو کې میا بابا ډاګه کې را روانه ده په خپله کوڅه کې خوب کې اوس وینم چې هغې هاټ پاټي دي ورسره په یو لاس کې هاټ پاټ په بل لاس کې هاټ پاټ درې هاټ پاټي دي ورسره غټې او د دې تنور د ډوډو یو لوی دغې پرې سر باندې پروت دی نو زه ترې تپوس کوم چې دا د کوم ځای نه راوړو دا دې څه راوړو کوم ځای نه راوړو نو زما مور یاده کړه هغې به ورته مامي وي یاره دا مامي سوال جواب کړو چې راشه را خپله حصه یې وکړه وی مامي راته سوال جواب کړو چې راشه را خپله حصه یې وکړه ما چې هغه خوب ولیدو نو ما وی اوهوی دا زمونږ دا یو پلیټ سالن دا په یو ډوډۍ لاس اوچتول یا الله دا څومره لوی مقدار سره ته دې مردګانو ته راسې نو چې اوس ګل باچا صاحب رحمت الله علیه قاضي صاحب رحمت الله علیه د هغې والدین حاجي او دا بچي ورپسې کم اعمال کوي یا زمونږ دې وروڼو چې د مور پسې کم خیرات کړی دی او دې یې څونه وربخي څونه پې لاس اوچت شو دا ټول به هغې ته په لوی مقدار باندې رسېږي الله دې د دې را صدقه قبوله کړي او وروڼو دوه درې خبرې راته کوم علماء کرامو راته کړلې او قاضي صاحب دې ناست دي ماشاءالله زه راته صرف دا د معاشره کې موږ ته علماء کرام د والدینو حقوق بیانوي قرآن بیان کړي دي نو علما د قرآن نه موږ ته بیانوي د احادیثو نه بیانوي خو زه دې ضمن کې یو خبره کوم هغه د پوینټ خبرې دي هغه به ځان سره نوټ کوئ دا سکا اولاد چرینو اولاد خو ډیرو کمو به پکې ناسکۍ چې هغه به په مخ لګي اکثر دا سکا اولاد د دې مور پلار په مخ نه لګي چې د بیبي نم پیدا لري او د بابا نم پیدا لري د وی وینې نه پیدا لري نو زریان دې ته ما چې خدای دا سکا اولاد د دې مور پلار باوجود د دې دون شفقت او مینه او محبت دی بیا چې رالوي شي او ودونو کې نو بیا دې مور ته بد نظر باندې ګوري دې پلار ته په بد نظر ګوري کنزل ورته کوي وینا تکي یا الله دا سماجرا چې سکا اولاد د مور پلار چې رب او باوجود د دې چې قاضي صاحب لګیایي دا قاضي صاحب لګیایي علما لګیایي په جمعو کې انشکر لی ولوالدیک وبالوالدین احسانا اے جنت تم پکور کې رو جهنم دم پکور کې دے اے حج عمره دم پری کور کې دي او اے دا جنت کې روم په بیبي او بابا بکیږي اے چې جهنم کې هم په بیبي او بابا بکیږي باوجود د دې چې نو دا خبرې دی ووري او چې د دې جماعت نه لړ شي بیا ما خام د مور پلار په مخ باندې لګي بیا د مور پلار بے ادبي کوي بیا د مور پلار تکنزل کوي بیا مور پلار چې نو په غوجله کې کټ واچي بیا پلار لار وجره پر شلې دلی کټ کې ولا وجره کې ولا شلې دلی کټ واچي چې دا بابا دا اب د پریوزي بیا د بچی د مدد محتاج شي بیا د بچی د سترګي او دا بچی صرف بي پیجني صرف بچی پیجني دا مور پلار بیا ولې نه پیجني زه په دې په مسوسه کې پریوتم یا الله ته خو ظلم نه کې نعوذ بالله من ذلک ته ظالم نه ته په خپل بندګانو ظلم نه کې تار خپل حق نه پس دې مور پلار حق بیان کړی دی لول دا بچی نه پويږي نو چې بیا د علماو او مفتیانو صاحبانو نه او د خپل استادانو نه مې دې باره کې تاسو کو چې را دې وجوهات سره چې را سکا اولاد لګي د مور پلار په مخ باندې نو اوس بابا تبم نه خپکیږي بیبي ته هونه بیبي خو استاد لاس غټلې رزق پخای چې تا څنګه غټلې نو څنګه وروړې نو بیبي هغه رزق پخای دغه بچیم خوري او تیم خوري غیم خوري اوس وجه سره وجه د بابا لا دی بابا
دوه ګناه ردنه شوي دي ځکه چې د اولاد په مخ لګي دوه ګناه او دا راته خپلو استادانو وي چې دې مور پلار نه دوه خطاګانې شوي دي او خطاګانې څه یو لومبۍ خطا خدا ده چې دې بابا د خپل پلار سره دقه سلوک کړی دی چې کم سلوک د سره نن دا سکه اولاد کوي لومبۍ خو دې په دغه ګناه توبه وباسي او د بابا غسیلي له دې لړ شي او کډه یې ورته وغورځوي چې یا بابا معاف مې کا غلطي مې کړې را او ما پدې جبک لیکي نو مې ناخلم پدې جبک لیکي ما یو سړی ولیدو چې هغه په داسې بیمارۍ باندې اخته و چې نه کېناستې شو نه ګرځېدې شو نه ملاستېدې شو په ملاسته به هم ټوپ و په ناسته به هم ټوپ و چې ګرځېده به هم په ټوپونو باندې و ژمدي هم په لړزان کړي وو خپل هم په لړزان کړي وو پردي هم په لړزان و یا خدایه دا بابا باندې څه عذاب نازل شوی دی دا لا کومه قسمه بیماري ده نو چې ما بیا د هغې سرچ او تحقیق وکړو ګیر چاپېره مې تپوس وکړو دا کسانو راته وی استاد جي وي موږ خو خبره نه کوو خو تا چونکې تپوس وکړو نو د دې بابا نه خپل مور او پلار ډېر خفه تللي دي ډېر ناراضه تللي دي او بس چې مور خیره کړې ده او که پلار خیره کړې ده بس اخیره په ده پسې لګېدلې ده هغه بابا په دغه حالت کې مړ شو هغه زامن زما مرګریم دی ما ورته وی مې یروره دا بابا وی ردی لا وی دمونه باندې ستړي شو پتا او مولیانو په پیرانو په ډاکټرانو په نومي طبيب هم پلار وګرځو د در بیمارې باندې غي پويږي نه ما ورته وی مې په حیات کې لا وفات نو ما ورته ردی یو علاج دی دی بنا مس بابا مقبری ته بوده چې هلته کې مور پلار خختی نمس بابا مقبری ته به ردی دی نه بوده او دک بیبي او بابا سلی تبکینی او دا دعا وکړي چې یا الله ردی په بی ادبه کې مې نور مکړې یا الله دا شته ګناه مې ما کو مور پلار د خدای تسوالو کې چې ما نه دا غضب لري زما پی غواړم زب توبه او باسم خو چې زمانه عذاب لري شي هغه سړی په دغه حالت کې مړ شو نو دې پورې مې وی چې سکا اولاد د مور پلار په مخ د دې وجه لګي چې بابا خیر نه لري کړي بابا د مور پلار سره بد سلوک کړي لومبه وجه دویمه وجه دار چې دی بابا نه پردی فصل کتلې رونه خپل کتلې بس پنډې را تړلې ساګم په پندونو خشاکم په پندونو ته پرم په پندونو غنم په پندونو په پیو کې آرامتو په دکان کې آرامتو په دفتر کې آرامتو په بجلو پغلا کې آرامتو د ګیس پغلا کې آرامتو او د باټه کولا او د کلکولا را پاره ډېر کړي دا حرام او حلال دې پلان نه دي کتلې کچا به ورته وي د دې سرکوزو را پاره ډېرو می زما ستاجت ته نو هغه سرکوزي نن په مخوله لګي چې په سرکوزو ری بابا را مخرولې دا سرکوزي دا رامي نه پیدا و رامي په خېټه کې پرتا و نو خدای ته وګوره دې سپینګیرو مشرانو ته ویم دینو جوانانو ته ویم چې بچی پرمان بردار جوړول غواړي د دې بچو نه د خیر تمه کول غواړي په دې بچو باندې وګدمه کول غواړي که جینیرا نو جینې ته ویم چې د مور نافرمانی دې کړې ده رب دې کړی په دې خپل اولاد باندې دړدی کالک د مور پلار نافرمانی کړې ده په خپل اولاد باندې الله دړدی راشه د دې مور سلی لراشه چې مړه د مور سلی لراشه بخنه غواړه استغفار وکا اعمال ولو که خدای د دې بیبي په حق کې مې مکړې ځکه چې سمې کړې دي جیسی کرنی ویسی برنی نہ مانے تو کر کے دیکھ جنت بھی جہنم بھی نہ مانے تو مر کے دیکھ چې سدي کړي هغه به در سره کیږي که خدای ور سره کړي خبر در سره کوي که بد دی ور سره کړي بد به در سره کوي کالک نافرمانی کړي را الک دې د مور خپل په قدمونو کې سر کیږي معافي دی غواړي که جینې نافرمانی کړي را جینې دې د مور خپل په قدمونو کې یا سلی لري لړشي الله تعالی توبه واسي صلات توبه مونږ شروع کی او دغه مور او د پلار په روخته صدقه ورکول شروع کی چې سنت کې دي شي ورنا دا جینې او دا لکته د دې خبره پته ما باندې اوسېږي او دې د دې انتظار وکي چې ردینه پیدا اولاد د دینه بدتر سلوک دي سلوک کی د مور پلار سره چې کم سلوک کړي والله العظیم بدترین سلوک بر سره خپل اولاد کوي تا په سر ګرځولې دي حاجی نو پتا باندې بدون سر ګرځي چې نه بد سترګې لګي او نه بر خپې لګي او نه بر قدمونه لګي هر وخت په تنزل او په ضلالت باندې نو دا دوه وجوهات دي د سکا اولاد د مور پلار د نافرمانه نو دین او جوانانو ته مشرانو ته چې بس په حرام باندې اکتفا مګي حرام باندې توبه وباسه حلال وګټه چې حلال بچیم حلالیان شي د حرامو نه فریضو کې د خپل مور پلار د بے ادبه نه ځان بچ کې دنیا کې بم زنده‌باد او آخرت کې زنده‌باد او خیری د تداویم دریم عظیم ګناه چې من کو
زمونږ د ګاونډیان په لړزان دي د کور ګاونډي زمونږ نه چرتم ښه دروځو نه مونږ ته نه د هغه نه مونږ ښه دروځو مونږ ته نه زمونږ نه هغه ښه دروځو مونږ ته دواړه یو شان دي دا نه چې یو مظلوم دی او بل ظالم دی یو د بل له پاسه قصابان جوړ شوي چې یو راله دیوال ووایي چې لږ غونټه کې ویښ وي نو ده وله پوره چجې ورلکه ووما چې یو را کره نالې را نه نباسي زه ورکره پوره اګزاس هم نه نباتم او ډېران هم وله د چنې کې واچوم چې را ډېران یې را دا چنې هم را پرېوځي او کور ته یې غلی یو چې یاره را کور ما ته پاتې شي دې زمیندارانو کې یو بل چل دی اکثر زمیندار طبقه ناست یو دا دی د مایارو د اموخیلو یا د صدیخیلو جایداد ډېري نو اکثر د دې ځمکې را سره یا ملک صاحب یا پلانکي ډنګري نو موږ څه چل کوو موږ لړ شو نو دا زمیندار چې را کوم زماني خوښو دې ځمکې ته یې غلیم که نه نو هغه فصل تر اوبو جت نی دغه وخت کې اوبه غواړي نه که اوبه دې ورکړي نو فصل یې غر کېږي نو موږ په خپل نمبر کې ناګانه داسې پوله وووره شپې پوله ووو چې سارې راشي وروره کرپاڼې په دې فصل کې کرپاڼې ولاړې یا خدایه دا څو شو دا اوبه د کوم دی نه راغلې نو دا صاحب دلته کې دا وکړي نو دا سارې لړ شي وي نه کا خبر خو نه که نه وي نا اهله سړی دی زمیندار کړی دی سړیا ټوله شپه خوبونه کوي او په پټو کې ورشه کرپاڼې ګرځي نو چې نیک هم راشي نو نیک دې ته نه ګوري چې دا هو آرامتوب ده کړی دی هغه ته خو پته ني نو چا فصل ته وګوري هم په سر را باندې کي نو کاکا ته سوال جواب وکړي باس نور ځمکه به نه خورې باس نور ځمکه به نه خورې نو هغه وایي دا ستن مې وله وواله ځمکې نه خو مې بېغمه کړ او د دې متعلق علما ناست دي زموږ د سر تاجونه دي د خدای پیغمبر سوی والله لا یؤمنو صحابه تپوس کوي یا رسول الله صلی الله علیه وسلم د چا متعلق دون سهو عید راغې چې تاسو قسم وخوړئ چې مؤمن نه دی قسم وخوړئ چې مؤمن نه دی قسم وخوړئ چې مؤمن نه دی دا څوک دی چې دا داسې بدبخته څوک دی چې دون سهو عید د خدای پیغمبر قسمه خوري د ده په نه ایمان باندې چې د کې ایمان پاتې نه شو نو رسول الله مبارک ورته وفرمایل هغه مسلمان مؤمن نه دی چې د چا د ایزانا د جبې د شر نه د لاسو د شر نه د پټي ګاونډي محفوظ نه د کور ګاونډي محفوظ نه د دکان ګاونډي محفوظ نه حاجی دا درې واړه ګاونډیان چې دي د دې نه چې کوم مسلمان بل ګاونډي ته تنګ دی د خدای پیغمبر قسم خوړلی دی اوس منحصره پتاره کو ایمان والا ایمان سره تلل غواړي د ګاونډ سره ښه سلوک همدردي ورسره شروع کړي او که بیمانیم خوښوي نو بیا چې څونه تنګولی شي نو دا علما هم درته اجازه درکوي چې څونه تنګولی شي څونه خوا پې سړولی شي سړک یې پې خو ایمان به انشاءالله تاسو نه وړئ د ایمان د دولت نه به محرومه یې دا چند کلمات مې له دې وجې وویل چې ما ته داسې څه خبره مخې ته راغلې وه چې زمونږ اکثر ګاونډیان پریشاني یا رانه مور پلار پریشاني او د ناستو نوجوانانو ته وایم که خپل بچي ستاسو نه به پیدا بچي کېږي نو چې ستاسو مور پلار هر څه کړي دي هر څه کړي دي خو کم از کم تاسو دپاره دا هر څه تاسو دپاره کړي دي نو د دې په مخ مه لګئ دې ته جي جان کوئ د دې نه قدم مه اوچتوئ په دې اواز مه راوباسئ په دې سترګې مه راوباسئ چې دوست سره او ورور ته هم وایم چې ورور سره ښه سلوک کوه چې دوست سره ښه سلوک کولی شي اشنا او یار سره چې دی نو ډوډۍ خوړلی شي نو دا بیا دا دادې روړې سره ولې ډوډۍ نه شي خوړی دا بیا دا دادې روړې سره په لسمه حصه هغه یار سره چې څونه خو کې هغه یار سره چې څونه مینه کې د هغې لسمه حصه خو دې سکر ور سره دی وکړه نن ډېر خلک په دې معاشره کې داسې دي ښه فخریه وایي یاره رور سره مې نه لګي یاره اوس ممبر سره رور سره مې جنګ وکړو یاره رور راله دا نه راکوي رور راله دا نه راکوي او یاره مړه کالو شو خبرې مې ورسره بندي کړي سړیه ده داسې رور دی خدای پتو په ولګوي داسې رور دی ګوره فخریه بیانوي چې ما رور سره نه لګي فخریه بیانوي زما خور سره نه لګي فخریه بیانوي زما د تره سره او د تره زوی سره نه لګي علن اعلان حالانکه د خدای پیغمبر فرمایي حدیث پاک مفهوم دی چې د درې ورځو نه سیوا قطع تعلق حرام دی د یو مسلمان سره چې جای کچې ستا د تره زوی او ستا سکرور دی او بل وی چې چا د یو مسلمان رور سره خبرې اترې بندې کړې او په دې کې یو کال تیر شي یو کال تیر شو یو کال پورې دا خبرې چالو نشولې دا انجام په اعتبار سره دونه عظیمه ګناه دې سړي وکړله لکه ټوپکې چې راواغشتو بې ګناه سړی یې مړ کړ
بی گناہ نفس چې قتل کو دون عظیم گناہ پر خبر بندیز باندې کیږي. نو الله ر ما او تاسو دغه تمام گناهونو نه بچ کی. الله ر موږ او تاسو له طاقت توفیق راکړي. الله ر د خیرات هم قبول کړي. الله ر د دینونو را صدقه هم قبول کړي. الله ر د خپل منځ کې مینه او محبت او اتفاق نصیب کړي. الله ر رقائی صاحب دی د دې پاکانو خلقو دا سایه دا برکات دا فیوض الله ر پټول معیار باندې جاری او ساری او ساتي. وما علینا الا البلاء برحمتک یا رحمت.